هر چا د افغانستان درې رنګه ملي بیرغ سره د پاکستان بیرغ ولګو کنه په میډیا کې نه پاتې نشي، ځکه پاکستان زمونږ یو دشمن یو ریاست دی. د پاکستان د پوځ مشر آصف منیر تازه وینا کې ویلي دي چې افغانستان زمونږ یو تاریخي دشمن دی، او موږ ته د ټول افغانستان نه د پاکستاني د یو پاکستاني ژوند چې دی هغه موږ ته اهمیت لري. دا خبره خو موږ کوله چې یاره افغانستان غټ دشمن چې دی او د اسلام غټ دشمن چې دی هغه امریکا او روس او دا خلک نه دي، کوپار نه دي، دغه د پاکستان په نوم باندې دا ریاست دی. تاسې منافقت کوو موږ درته ښکار، موږ تاسې پېژندلي وی، او کاشکې چې ستا په وینا چې تا ته د پاکستاني اهمیت وی، ولا چې د ټیپر د ګوپي اهمیت شته، د پاکستاني اهمیت تا ته نشته. په $100 ته اوس هم پاکستاني چې امریکې درکړه په $100 یې خرڅوي. یو لک شل زره پاکستانیانو چې ځان ته ویل په قبایلو کې تا شهیدان که په $1600 تیارو باندې پرې بمباري وکړه، جوماتونه هم بمباري کړه، کورونه هم بمباري کړه، مدرسې هم بمباري کړې، او مهربانه د امریکایانو د کفار نه پیسې واغستې خپل پاکستانیانو په سر باندې، او د ډالر هم واغستې خپل اقتصاد هم پرې جوړ کړو. ډېر زره پښتانه دا اوس هم ورک دي چې تاسې سه مهربانه غیب کړي دي، او کاشکې تاسې خپل پاکستانیانو اهمیت لرو دی. تاسې خپل صدراعظمان د خپل وطن هغه راواغستم پانسیم کړو په اوس په جیلونو کې ما چې اوس هم عمران خان په جیل کې پروت دی، خپله لور هم په امریکایانو باندې خرڅه کړه. امریکایي دلته پاکستانیانو دلته ووژل په پینډۍ کې، هغه هم توپکو امریکایانو ته هم ورکړو، ډالر هم پرې واغست، لال مسجد هم بمباري کړو د امریکایانو د کفارو نه پیسې واغستې. کاشکې تاسې پاکستانیان تاسې ته اهمیت لرو دی، خو تاسې ته اهمیت څوک لري نه، خپلو خلکو له ښځې خپلې پاکستانیانو لویندې خوندو اوچته وی لوسې ویډیوګانې ته کوئ، د وزیرانو د پاکستان د پی ټی آی په حکومت کې د هغې نه لوسې ویډیوګانې کوئ. کاشکې تاسې ته د پاکستان خلکو اهمیت لرو دی، خو اصل کې دا پاکستان جوړ شوی د اسلام په خلاف باندې دی. پاکستان د اسرائیل مشر ورور دی. پښتنو افغانانو مخکې مې درته ویلي، دېرش لکه بنګالیان شهیدان کړي، په لکهاوې بلوچان شهیدان کړي، په زرهاوې فلسطینیان شهیدان کړي، یو لک شل زره په قبایلو کې پښتانه شهیدان کړي، بې کوره کړي دي، په ډالر یې خرڅ کړي دي، په لکهاوو افغانان یې شهیدان کړي. د دې د لاسه افغانستان ته اور لګېدلی. تاسې خو هغه بېغیرته خلک، هغه بېغیرته ریاست استئ چې په دنیا کې ستاسې نه بېغیرته ریاست نشته دی. تاسې هم د انسانیت دښمن استئ، هم د اسلام دښمن استئ، او ستاسې وجود ختمول چې دي، دا په هر یو افغان، په هر یو مسلمان یو فرض عین دی چې ستاسې دا وجود ختم کړي دی هېتې نه، ځکه چې تاسې یو کینسر بیماري استئ. نو افغانان ورونو، نن درته معلوم شو دا باغ یې زموږ افغانان برله نفرتونه مخوروئ. پاکستان زموږ اسلامي هېواد دی، او دلته نفرت پالسې د افغانستان بیرغ سره د پاکستان بیرغ نه لګتي. ستا په مور او پلار شي څوک د دښمن بیرغ د خپل بیرغ سره نه لګي. موږ د هر یو مملکت بیرغ ته احترام لرو، ځکه موږ وایو دا خپل درې رنګه ملي بیرغ ګران دی، خو تاسې بېغیرته د خپل پالو د لویو دپاره یو دښمن هېواد یو بیرغ رالی د خپل دغه سره لګول. پاکستان 15 کاله د افغانستان او د اسلام په دښمنۍ کې تیر شوي. دا جوړ د اسلام د بربادۍ دپاره، او د پښتنو د بلوچ او د بنګالیانو د وژلو د شهید کولو دپاره جوړ دی. نن اصلي درته معلوم شو چې پوځ مشر درته وایي، نو پس له دې نه په هر یو افغان باندې دا فرض عین دی چې پاکستان خپل نمبر 1 دښمن دغه ریاست وګڼي. نو په لاس پارما دغه د اصلیت یاته معلوم شو. دا ته موږ دا واته کاله ویلې چې زموږ دښمن دا دی، امریکا او په دې دا خلک ووي، خو اصلي دغه دی دښمن.